زما د زړه د لیوني مجنون بېلارې لیلا که دا زړګی مې درنه بد شو بیا به جاړې لیلا هغه سنسان دشتې به بیا راپسې سارې لیلا که ساه مې وځي ستا په غېږ کې په کلارې لیلا وایي د دې ښار خلک په ګډو وړو سرو چا لاسونه چا خپې به سر وړلې تا به څومره ازمایلم اخر څومره ما به ستا څومره نخرې په سر وړلې تا به څومره ازمایلم اخر څومره ما به ستا څومره نخرې په سر وړلې زه د داسې زمانې شهادتي یم جنازو به جنازې په سر وړلې په کنځلو خو کافر هم خفه کېږي خو ما صرف د هغې په سر وړلې په کنځلو خو کافر هم خفه کېږي خو ما صرف د هغې په سر وړلې په کېدی شي اخر را به شي کېدی شي ما ستا 2000 بانې په سر وړلې داسې زولو چې دنیا یې ورانوله او زلمي پکې ډیوې په سر وړلې او زلمي پکې ډیوې په سر وړلې ځمکه رالنډه اسمان تنګ ولی شي چې څوک روان شي نو څوک ړنګ ولی شي ولې په مینه کې شکونه وکړي څوک د یو بله دومره تنګ ولی شي چې ستا نه ما نه بل نه پاتې نو بیا په پوله باندې جنګ ولی شي یو څوک د چا مخې ته تیر ولی شي یو څوک په چا پسې ملنګ ولی شي ستا د خولو ساس کې چې وشي پکې دغه د سکلو اوبه بنګ ولی شي ولې غرور کړي تر اسمانه پورې دا لاندې خلک دومره دنګ ولی شي دا لاندې خلک دومره دنګ ولی شي وایي ستا په سنګل چې څو شیبو له د دمې نه وځي غوث الزمان شي چې د دغه مرحلې نه وځي د زړه ستا په سنګل چې څو شیبو له د دمې نه وځي غوث الزمان شي چې د دغه مرحلې نه وځي د زړه آهونه چې سلګۍ شي او د خولې نه وځي لکه چې ځمکه باندې کړس د آینې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګنې ستا هېرول دومره آسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي زما جذبه د ابراهیم د زما نیک مسلمان زما ایمان د چې بوتان به د کعبې نه وځي خلک د جبر په سنګر کې مرګ ته غاړه وتل زما وطن کې ژوند د دایرې نه وځي وی ځان به ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم زه د 100 وارې له سره ژوند شروع کړم بیا د 100 وارې په تا باندې قربان شم ځان به ستا په در کې دومره در په در کړم ته به نه غواړې او زه به د جانان شم زه د 100 وارې له سره ژوند شروع کړم بیا د 100 وارې په تا باندې قربان شم انقلاب خو د زندانه شروع کېږي چې بندي تورو تیارو کې د زندان شم نه دا دروغ دی انقلاب به هله راشي چې کفن په سر شمله کړم روان شم دا درته چا ویلي وایي د وخت فرعون باندې به نوم د الا الله واخلم بس که موسی شم او په لاسو کې امسا واخلم لږ شان دې ووینم او لږه شانتې سا واخلم ستا د رڼا مجسمې نه ښه رڼا واخلم په دې سړک د پشکال غرمو ته ځکه ناست یم چې ته به تېر شې زه به ستا راتلو هوا واخلم په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي اشفاقه په یو نظر مې قتلوي په بل ژوندون راکوي داسې مقتول یم د قاتل په غېږ کې سا واخلم زه د خپل نظم نه غلطه فایده نه اخلمه زه د خپل فهم نه غلطه فایده نه اخلمه چې ستا نامه به په غزل کې برملا واخلم زما دعا زما د پته او د پښتو ګواه ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زما دعا زما د پته او د پښتو ګواه ده زه چې لاس پورته کړم نامه د پښتونخوا واخلم زلمیه دا خو د مور حق د یوې شپې هم نه دی که یې تر مرګه په اوږو یو سم په شا واخلم که یې تر مرګه زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي درمان صاحب زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه
زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنینو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه مخونه سپین لکه سپوږمۍ زړونه یې تور طبقي دا زه په کمو خلکو اړېدلی یمه په سوراړه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی دانیال دا غزل تا تړلی په سوراړه کې مې د سرو ګلونو کر کړی دی ما یې د خپل وجود په وینو اوبه خوړ کړی دی ما که پرچار د خپلواکۍ په لر او بر کړی دی دا وصیت راته بابا د اشنغر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زموږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی هغو ته ووایه چې خپلې روجې بیا ونیسي چا چې زموږ په جدایۍ باندې اختر کړی دی ستا د ټوپک په رسا ډزو مې پروا هم نه وه خو تا ګزار د خپلې ژبې په خنجر کړی دی ما که جواب ستا د هر لفظ په زیر و زور کړی دی خو تا هم سوال بیخي د عقل نه بهر کړی دی واہ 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 دا بیا